أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. آیت نمبر 9 والے بلکہ اتمنا. اللہ یعلم اللہ تعالی پوئیگی ما تحمل کل انسا پہاغشے چکیریان کئیے کل انسا ہر مادہ چکیریان کئیے ہر فیمیل ہر نو سکیریان کئی یعنی چاہتا دی وومب کسی دی چاہے حیوان بھی کہ انسان بھی کہ پرندہ بھی کہ انسیکٹ بھی. اللہ تعالیٰ وی زما تا پتر چدا کما مادہ کیریان کئی دا با کمپلیٹ کی گی ہوں کہ نہ با کمپلیٹ کی گی اور چی کمپلیٹ سی نو بیا بدا میل بھی اکو فیمیل بھی. صحیح پتہ لگے دا سیف اللہ خانہ آو کنا دا گورا تا دا پارا دو واپس لانا بیا تو بلا رضی بیا غیر حضری کرے گا دادے مجھے رشوت رکھے رشوت پہ جائے گا کمال. اللہ یعلم اللہ تعالیٰ پوئیگی ما تحمل کل انسا پاغشے چکیری کئیے کل انسا ہر مادہ وما تغیض الارحام او هاغا تغیض الارحام چکموی الارحام رحمنا کموی رحمنا مانا یا ہلاکی یا ڈسیبل کئی یا ہلاکی یا نا اللہ تعالیٰ وی ما تا پتہ رہا چی پر لی رحم کی کم مادہ پرتا دا دا با پروسیڈ کی گی فردر دا بچی جوڑے دو طرف تا قضائے کی گی با صحیح. اور کہ بچی جوڑے دو طرف تا پروسیس شی نو چی دا بچے با ایبل بھی کہ ڈسیبل بھی دیتا وی تغیض الارحام. وما تغیض الارحام وما تزداد او آغا چی اضافہ کئی دا رحمنا نو اللہ تعالی وی ما تا دا پتہ فرام دا ویری بیگیننگ چی دا کم دا اوبو مکسچر جوڑ شپ دی ووم کے چی ردین با یو بچے ڈیولپ کی گی کہ دو با ڈیولپ کی گی کدرے بڑی ولب کی گی. ماوی پا اخبار کی مچھر تلسلیو چی دیوی خود اوو بچی شیو نظر سر احمد وی اٹول لوی شو کمال لے ہاں کورو تا جوڑ دسور لس بیڈروم ہاں او کالج لوکل کالج چې وو هغه د اوس لا ولدي چې ولته خلاصېږي او سکالرشپ اوس لا ورکوي چې دوه مله به شي سیف الله خان دا څه یو همت وکړه کالج ته امریکا نه یو بل نایجیریا او کته الجزائر ها نایجیریا په دغه کې هغه څه پیدا ها افریقا نه ماته چې څه ویل چې وكل شيء عنده بمقدار اور شيء سرا اللہ تعالی سرا بمقدار پیو اندازہ دے نو اللہ تعالی فرمائی دا ہر شے ما ته لیمٹس معلوم دی دا ہر شے ما ته اندازہ معلوم ده ہر یو شے چې پیدا کوم په خپل لیمټس او په خپل اندازو پیدا کوم. صحیح. یوا دویمه خبره چې الله تعالی فرمائی وكل شيء عنده بمقدار ماده ما ټوله په یو اندازہ پیدا کړی ده ماده ما ټوله په یو اندازہ پیدا کړی دا باندې ماده کې اضافه نکوم انکریز کوم نه بلکې هغه ماده انریچ کوم دا غلطه ولیک د ماده سو حالت ده د میټر ماده انلاس کوم نه د میټر سو حالت ده ساينټیفیکلی درې حالت روایت ها یو سالډ یو لیکوډ یو ګیس دا ولې کدا حالت کنه فزکس دی دا به بیا یادېږي نه دا ګور ما کله کومه زمانه کې فزکس او کیمستري پرې خو دي خو یاد کړی مې
نو صلی الله تعالی چې دړمبه ورځنه آهن سوره پیدا کړی دی بس هم هغه آهن دی کائناتو کې د چرته کوم ځای دی دا مونږ چې کوم دیګین کوو او آهن پیدا کوو آلریډي شته شته که نشته ګولډ پیدا کوو آلریډي چرته شته سلور پیدا کوو آلریډي چرته شته صحیح شو نو الله تعالی وایي ما دا انکریز کوم نه دا انریچ کوم لکه مثلا ډایمنډ یو شی څه شی دی ډایمنډ یا دا پریشیس سټونز زبرجد او حقیق او فلان او فلان دا خو عام سټون دی دا څه دی عام سټون دی خو چې کوم ځای کې والکینو ایرپشن وشي څه وشي والکینو ایرپشن او د والکینو ایرپشن هغه اور د یو کانی نه ورتیر شي هغه دومره ترانسپیرنٹ کی یا ته ډایمنډ جوړ کی یا ته نه فرق نسته جوړ کی حقیق جوړ کی یا ته فیروزه جوړ کی یا ته نه ډیپند کوي چې هغه را میټیریل یعنی عامه ډبره هغه د کوم انداز ده نو چې په څومره لیول هیټ په باندې ورتیر شي نو دا به ترانسفارم شي بل شي ته هغه څه شي هغه انریچ شي هغه ډبره شي هغه انریچ شي انریچ معنا فرای فیوچر شي انریچ معنا څه شي خبره ده کړه یعنی دا خو نه ده چې الله تعالی تر ګټو بارانو کا غر وړي شي غر نه لوي شي د غر ډبره چې کومه هغه هیټ یا لایټ ورتیر شو دغه پرایس پورته شي اوس د خبره ده کړه اسه په خانه کله په دبل فیټ کې کېدل خو ساينټیسټ نو دا څه خیال دی اوس دا ساينس هم ته نو د دې وجه مولانا وې مولانا رومي چې نور دل اسینه سینا مجو سینا معنا بولی می سینا لوی حکیمو کن لوی کیمسټرو او لوی د فزیکس ماهرو او چې دا هغه په سینه کې نور مګوره نور دل اسینه سینا مجو روشنی از چشم نابینا مجو یا مولانا سے کمالی سره یاد دغه په لخوا اوس د حکمت د پخوانه زمانه د حکمت یا د کیمستري او د فزیکس کتابونه دي یو ته وي صدرا لولیک یو ته وي مبارک قاضی مبارک د سړي نوم هغه په لاجیک کې کتاب لیکل دي څه کړی لاجیک کی کتاب لیکل بل ته وي چغمنی نو مولانا د درې واړو کتابونو ته اشاره کړې ده سی ویلي وی صدر و قاضی مبارک چغمنی نو دا وړاندې مې تاسو کوي چې تاسو د اصل فاز نو دا څه کې درو کتابونو نمونه دي په کیمستري کې فزیکس کې او په لاجیک کې په کیمستري کې او فزیکس کې نه دا حکمت ته کنه نه قاضی مبارک لاجیک دی صدرا کې کیمستري ده صدر و قاضی مبارک چغمنی ادھر تو عمر در تحصیل ایزایا کنی عمر در تحصیل ایزایا کنی عمر در تحصیل ایزایا کنی زایا مانا بربادول زایا کول پتہ لگے چلے دے پر تحصیل کی دے عمر ټول ځای صدر و قاضی مبارک چغمنی عمر در تحصیل ای ضایع کنی چند خانی حکمت یونانیان تو کہتا حکمت بیسیکلی راغلی چرتا میں یونان وی چند خانی خواندن یعنی سورت ولوستل چند خانی حکمت یونانیان او ما تا گورا مثلا ما تا گورا مولانا سو چې چند خانی حکمت یونانیان ما تا گورا حکمت ایمانیان را هم بخوان چې دغه د یونانیانو حکمت ده د ایمانیانو حکمت ده سورہ کله لفظ ویل چې هغه د یونانیانو حکمت ده د ایمانیانو ده چې ایمان ده د حکمت ده چند خانی حکمت یونانیان حکمت ایمانیان را هم بخوان ایمانیان مانا چې څوک د پوخ ایمان مالکان
دغه حکمت کم دی دغه حکمت د قرآن چې چند خانه حکمت یونانیان حکمت ایمانیہ را ہم بخوام ما فرستا دیم از چرخ نہم ما فرستا دیم از چرخ نہم وہ خو اسمانو لدی وہ سری اسمانو لدی او اتم دا لوح دے او نہم دا عرش دے اتم لوح دے او نہم سرے عرش دے نو قرآن خدای کم دے راو لے گا عرش دے تو خدای پا عرش دے نو ذکروی چی ما فرستا دیم از چرخی نہم کیمیا یصلح لکم اعمالکم اوی ما در تر نہم آسمان نا یو دا سے کیمسٹری لے گنے دا چی اغا با دے اعمال برابر کی کیمیا یصلح لکم اعمالکم کیمیا یصلح لکم اعمالکم دا مولا دا کار دا ما خوختے دے دا قرآنی آیت یو حصہ یا دا حدیث یو حصہ پر شعر کے داس ورفت کی کہنا یصلح لکم اعمالکم دا آیت حصہ دا سنگے پر پل شعر کے ورفت چی ما فرستا دیم از چرخ نہم کیمیا یصلح لکم اعمالکم صحیح شو سفلا خانا از من شعر یو بل شعر وی در صرف کر دی عمر عزیز یارا دوری کا سفلا خانا در صرف کر دی عمر عزیز یارا صرف و نحو پی جائے گا لغت عربی جو عمر دے چی در صرف کر دی عمر عزیز یارا در نحو محو گشتی نشناخت خدا را در صرف کر دی عمر عزیز یارا در نحو محو گشتی نشناختی خدا را و صرف کی دوی طول عمر صرف او پا نحو کی نظام محو کر خدای دیو نپیجن دا خدای بکل پیجن خدای پیجن دیشی کم زر قرآن کی کیمسٹری دا لاجک دا نو لاندے ہو گرو ورطا چی اللہ یعلم ما تحمل کل انسا اللہ تعالیٰ پوئے گی پاغشے باندی چی کیری کئیے کل انسا ہر مادہ مانا فیمیل مادہ مانا فیمیل وما تغیض الارحام واغا چکم بیئے رحمون دمادے وما تزداد واغا چی اضافہ کئیے وکل شیل الشیع عنده دی اللہ خسا بمقدار پیو خاص انداز دے نور یو شیع اللہ تعالیٰ پیو خاص انداز پیدا کردے بلزہ اللہ تعالیٰ فرمائی انا کل شیع خلقناه بقدر منگا ہر یو شیع پیو خاص انداز پیدا کردے اس خدای چې د لومبای ورځې او بس څومره پیدا کړي او مغه دې بیا ریسایکل کیږي نور وبنه پیدا کړي بس کومه پیدا کړي ها او مغه وبدي هغه ریسایکل کیږي عالم الغیب اللہ تعالی عالم دې د پټو او شهادت او د ښکار او الکبیر ډیر لوی د ذات په اعتبار المتعال او ډیر لوی د صفاتو په اعتبار ذات د خدای هم ډیر لوړ دی صفات هم ډیر لوړ دي سواء منکم برابر دستا سنا مناسو اثر القول چې پټ ساتي خبره ومن جار به او آسو چخکارا کی دا خبره وصلی اللہ تعالی وی چې څوک ایکسپریس کی په ژبه باندې ما ته هم معلومه ده چې still that is in his heart and mind yet he has not expressed it تر اوسه پورې لا دا خبره په ژبه راوستې نه ده یو خیال چې په قلب او دماغ کې تیریږي څه شه ده یو خیال چې په قلب او دماغ کې تیریږي الله تعالی وی دا په ژبه ظاهره شوی خبره او هغه خیال چې لا تر اوسه په ژبه هم نه خبر ماته راغلی هم پته ده وای چې سیف الله خان په قلب او دماغ کې کوم خیال تیریږي د دې ژبه ته ملانه ده خبر د دې ژبه خو ته خبر شي چې دې ایکسپریس کی ژبه ته خبر شي چې دې په تلفظ کی وسه په تلفظ نه کړي خو د ژبه ته هم پته نشته الله تعالی ماته پته چې د قلب کې څه دي دا څه
سواء منکم برابر دستا سنا مناسو کسر القولا چه پٹے ساترے دا خبرا ومن جاربے او آسو چخکار کرے دا خبرا ومن او آسو کو مستخفے چه دے پٹے دل کے دے بللے پشپکے یا تیار کے دے وصاربل او حرکت کول کے دے بالنہار دروازے. نو اللہ تعالیٰ فرمائی د شپې په تاریکۍ کې کہ یو سړی بالکل بے دم پروت تے چې هیڅوک یې نه ویني خدای وایي زه بیا ووینم. او د ورځې په رڼا کې چې یو سړی حرکت کوي ما ته معلوم دی نو پته ولګېده چې د الله تعالی د علم وړاندې او د الله د مشاهدې وړاندې د پټ او د ښکارا د رڼا کې هر څه فرق نشته. له معقبات د دې انسان لپاره معقبات تعقیبون کی فرشتي دي میرے پارس دی تعقیبون کی فرشتی دی دے تعقیب کئی سکئی تعقیب کئی او دا لستی پتہ یادات کی پینزو دا انسان نے مخ کے روانی پینزو ورپسی روانی دیتا ہوئی حفظہ سوئی ورطا حفظہ بلزائی دا فرشتی اللہ تعالیٰ ذکر کری دی بنامد حفظہ. حفظہ مانا گارڈین حفظہ مانا یا گارڈ ناٹ گارڈین گارڈ چاہیے دا انسان گارڈ کئی لکه څنګه چې دا نثار احمد اکاذوی د دې ځای خلک گارډ کوي کنه تا ارتي صحیح کوم ځای خلک یې گارډ کوي نماته وستا پرون دغلی وستا دې سره ستان ما زما سره ډېر تعلق خپل بیا راځي بس یې راځي ما تاسو یې لیونی یې هسه خبر بل چې نه نو ټول اخره ما کوي دا خاله دروغ خبره دي دروغ خبرای په کار چې دې موږ حقایق معلوم شي ما دې اخر کې هغه سورہ انعام آیت نمبر 1 وهو القاهر ادا اللہ تعالی القاهر irresistible power لرون کے دے یو کامل قدرت لرون کے دے یو دے قادر یو دے قاہر قادر کے بیام سڑے سے تحفظ لرل شي چیر کله کله به ډیفیټ کیږي اگر چې د الله په حواله باندې لفظ قادر هم ډیفیټ کېدو ول نه دي خو انسان ته هم سړی ویل شي د قادر د پدې کار دسره نو قدرت لري په دې کار باندې خو کله لار کې هندرنس راشي نو قدرت سلب شي صحیح نو چې چا قدرت نه سلب کیږي هغه قاهر وي چې چا قدرت نه سلب کیږي اس هندرنس ورته لار کې نشي راتلی هغه بیا قاهر وي نو الله تعالی په حواله باندې قادر او قاهر دواړه یو شی دي خو د انسان په حواله باندې قادر دار چې دا کار کوي شي او بس مصیبت ورته لار کې پیښ شي پتہ لګي وهو القاهر الله تعالی irresistible power لرون کې دی فوق عباده په بندگانو خپلو ويرسل علیکم الله تعالی مقرری تاسو باندې حفظا guarding angels یا guard angels حفظا معنا guard angel چې تاسو guard کوي نو چې تاسو guard کوي دا نن سبق کې الله تعالی يحفظونه من امر الله د خدای په حکم باندې تاسو حفاظت کوي او فرشته څه کوي د خدای په حکم تاسو حفاظت کوي نو ځین کې دا راځي چې او لس فرشتي چې مونږ فرشتہ لس فرشتي مونږ فرشتہ له حفاظت لپاره نو د مرګ به یو فرشتہ راځي د مرګ لپاره وسره راځي یو فرشتہ به راځي نو د مرګ هغه یو فرشتہ به د الله څنګه اورټیک کوي خبر ځین کې رااله الله تعالی فرمایي دا خبره بلده لاندې وګوره
حتی اذا جاء احدکم الموت خدای وایي دا ګارډینګ چې د کوي دا تر هغه وخت کې چې څو پورې لا مرګ نه راغلی. حتی اذا جاء احدکم الموت تر دې پورې چې راشي یو د تاسو تمر توفت رسولنا نو روح واخلې د دنا رسولنا فرشته زمونږه مرګ والا فرشته چې راشي بس دا ګارډ فرشتي چې دي دوی وډرالو چې اشاره شي دوی چې هغه ویني چې هغه سره پروانه ده څه ورسره پروانه ورسره ده حکم نامه ورسره ده نو بس هغه څنګه راشي کني دا ګارډ فرشتي چې دي دوی ته مرګ نه ورکړي دا دې دې لپاره چې د وخت د مرګ مخکې تمړ نشي چې د وخت نه دیو جن حضرت علی رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې ورته حضرت داستان زړه یې را پسرو کښوا سوشو ستاره زړه یې را پسرو کښوا وی چې کله مې دا عقیده برابر شو چې مرګ زما د ژوند محافظ دی خبره ده کړه چې مرګ زما د ژوند محافظ دی یعنی د مرګ نه مخکې زما لري نشم زما مرګ زما د ژوند حفاظت کوي ځان لپاره خبره ده کړه نو بس په دینه پس زما یاره روکه شو حتی اذا جاء احدکم الموت چراشه او د تاسو تمر توفت رسولنا ساو باسدنا رسولنا فرشتے زمونگا وهم لا يفرطون غی پدے سایستو کی اس کو تاہی نہ کئی پدے سایستو کی اس کو تاہی نہ کئی نہ دا وقت پہ اعتبار نہ پہ بلا حوالہ تو بس کم ٹائم ورطا اللہ تعالی ویلی فاغا پوائنٹ ٹائم باندې راورسی او پاغه پوائنٹ ټایم باندې متعلقه بندنه سارا وباسي خبره ده کړه نو واپس پر سبق له معقبات د انسان لپاره معقبات تعقیبون کې فرشتي دي من بین یدیه د دن وړاندې او من خلف او د دن شاته يحفظون او د حفاظت کې من امر الله په حکم د الله د حفاظت کې په حکم د الله ان اللہ لا یغیر ما بقوم تاکہ سر اللہ تعالی لا یغیر تغییر نراولی داشے چپیو قوم بانے دے حتی یغیر ما بانفسهم تر دے پر چدے پخپل تغییر راولی داشے چدوی سر دے نو دا آیت دری مانی دی دا آیت سو مانی دی دری مانا گانی تو مانا ہے دادا چې الله تعالی تغیر نراولی دا حالت چې د قوم کم دی تر دې پورې چې دای تغیر راولی دغه حالت پخپلا دلته ولیکا الله تعالی وایي او قوم حالات تر دې پورې نه بدلون چې څو پورې دې پخپل د بدلون لپاره تګودونه کی چې څو پورې دې خپل بدلون لپاره پخپل تګودونه کی از بنده حرکت واس خداوند برکت بنده به حرکت کوي نو خدای په کې برکت پیدا کوي خبره دین کړه سپلا خانه دا یو معنا دوه معنا ان الله لا یغیر ما بقوم الله تعالی تغیر راوړي د هغه نعمت چې قوم سره کم دی حتی مگر الله یغیرو چې دا قوم تغیر راولي ما دغه نعمت به انفسهم پخپلا دا دوه معنا شو الله تعالی نه تغیر کوي نعمت دی یو قوم ترسو پر چې قوم په خپل د غیر تغییر لپاره اسباب نه پیدا کړی الله تعالی نه تغییر کوي نعمت د یو قوم ترسو پر چې قوم په خپل نه پیدا کړی اسباب د تغییر نو په بریکټ کې ورته ولیکا معنا دا چې الله تعالی نعمت یو قوم لور کوي ابتداء به سبب د یو قوم له نعمت ور کوي ابتداء بے سبب خو چې کله الله واپس اخلي نو بیا یې په سبب باندې اخلي چې دا قوم نه اهل دی دا قوم سره دا نه دا د نعمت مستحق نه دي دا د نعمت مستحق سیف الله خان نو الله تعالی غ نعمت نه واپس واخلي د دې وجه په نعمت باندې شکر گزاري واجب ده چې که شکر گزاریونه کی الله تعالی دا نعمت واپس کوي چې دا نا قدر سره دی دا قدر ناشناس دی دا څه دا په قدر نه پوهیږي ها هو ان شکر کوي په تعالی نور په تعالی هم دي چې وایي خدای نور راځي په تعالی کې او درې معنا دا دویمه شو
دا بریکٹ بند کور پسې دریم معنا د آیت ان الله لا یغیر ما بقوم الله تعالی لا تغیر وجودی حالت د یو قوم الله تعالی لا تغیر ها سو وجودی حالت د یو قوم حتی یغیروا ما بانفسهم تر سوچ دی تغیر نکی فکری حالت پل تر سوچ دی تغیر نکی فکری حالت پل صحیح سے فلا خان نو تغیر په وجودی حالت کې ال راځي چې د قوم فکری حالت چینج شي د قوم سوچي فکری حالت چینج شي اصلاح وشي نو ته انسانانو تاریخ وګوره کله چې چا انقلاب راوستل نو که انقلاب د فکر د بدلون پس منظر کې راوستل هغه ډیوربل دی غلط وایي چا چې انقلاب راوستل د فکری تبدیلی پس منظر کې دا هغه ډیوربل دی او دی پاره او چا چې فکر نه بدل کړي په زور او جبري بدلون راوستل هغه دی پاره دی اته څو پوری جبر وی نو وی با چې جبر ختم شي پس فکر هم ختم شي د زور بچی نه چلی دا د کمیونیزم فکر اره فکر په تبدیلی باندې نور راغلی نظام پس راغله په جبر پس راغله په ظلم او په جبر نو چې په جبر باندې راغی نو چلے ونه چلے په چې جبر څنګه کمزور شي چې تسلط څنګه بس الله ختم شي دیو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لومبه فکری تبدیل او تسوار لسکاله سوره موږ سوار لسکاله مسلسل فکری تبدیل راوسته اور سار ذکر نه بعد چې نظام امپلیمنٹ کو خلق ورته خیر مقدم وي سینې سره وړاندې خلق ورته خیر مقدم وي سینې سره وړاندې او چونکه فکری تبدیلی باندې نو څومره ډیوربل روانو څومره مودې پر وشلې ده چې بیا فکر کمزور شي بس بیا ختم شي حضور کلی نه کی صحیح او زموږ ملګری خو ډیر مخلصان هم ملګری ډیر مخلصانو او د قوم فکر خو نو بدل شي د افغانستان د خلکو فکر بدل شو نه فکر خو نو بدل شي چې څو پر قوت او ټیک ده قوت ختم شو بس دا له اخره کې تر بنش خیر ما خیر شما فارسی کې اصل مقوله ده خیر ما خیر شما نه محنت نشي محنت پکار محنت پکار دی چې څو پورې فکر نه چینج کړي تر هغه پورې دا څه نه کامیابی حضور کلی چته کی حضور کلی نه کی دا به قلبي تور به خلق ورته یاره او هغه محنت موږ کوو نه چې څو پورې هغه محنت نشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم شخصیت سوال د سکاله مسلسل دا تکلیف کې سوال د سکاله مسلسل چې فکر جوړ کی پس کله فکر جوړ کړ او په هغه صالح فکر باندې مشتمل خلق باندې ریاست قائم کړ سبحان الله ضرب المثل نو الله دې موږ راکړي ان الله لا يغير ما بقوم تاکي الله تعالی نه تغیر ما هغه بقوم چې د په یو قوم باندې خطا يغير مگر الا يغيروا چې دوی تغیر کې ما بانفسهم هغه چې دوی په ځانونو دي و اذا اراد الله بقوم وصلى الله تعالی فرمایي چې دی خو ګوره چې کله تا د نعمت به قدر وکړه نمبر اول نمبر دویم چې فکر دی بدل نه کړ څه وکړه فکر دی بدل نه کړ نو لازمن نتیجه تعالی لپاره بدل راځي لازمن نتیجه سره بده برازي او چې کله بده نتیجه الله تعالی فیصلو کې دی او قوم لپاره څوک دا غلاره کې به دیوال نشي چولې ابو خامخا راځي نتیجه به خامخا راځي دی یو څه وي چې وایذا اراد الله بقوم سوءا اکل چې مراده کړی الله تعالی یو قوم ته د عذاب
فلا مرد له نشتر واپس داغ عذاب پارا. بس لقمه فیصله وکړه. نو لقمه فیصله خدا نه چې مایند چینج کړه، خدای به مایند چاته چینج کړي، مایند نه چینج کړي. بس او چې فیصله وکړه لا تبدیل لکلمات الله، الله تعالی و بیا زما فیصلو کې چینج نه راځي. وما لهم من دوني انشتدوی پر اپ مقابلہ دا اللہ کے موالل سو پروٹیکٹر و بچکون کے هو الذی اللہ تعالی غزات دے. داوس دلائل دی توحید سشیری دلائل عقلی. هو الذی اللہ تعالی غزات دے یریکم البرکہ چی خیتاستا برخنا پوری ایسا کی تاسو برخنا ہوئے برق بریخنا خوفن باعث د یری بھی یو طرف تا وتمغن باعث د امید بل طرف تا. نو یرا پکې دی وی چې تالندر را پریږي، یرا پکې چې پړک کیږي نو دام خطرې کیسو شي آسماني بجلی را نشي. تاسو ورته تالندر وای موږ تندر وای. نو الله تعالی فرمایي چې دا پړک تاسو ته خیر یو طرف ته خوفي بل طرف ته تاسو د رحمت او باران پکار دی. سوای باران کیږي ان شاء الله پړق شي. الله تعالی فرمایي یو شی دی دو شی نه دی پکې، شی یو دی دو شی، یو د خوف باعث دی کتال اندر راغی، بل خیر باعث دی ک باران وشي. دیو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت عائشہ فرمایي چې وریځ براله صبراله وریځ براله او پړق په شروع کو پیغمبر علیه السلام بدن نو بار کېده او حضور علیه السلام په دعا کوله کہ اللہ تے رحمت جوڑ کے زحمت کے میں جوڑے، یا اللہ رحمت جوڑ کے عذاب کے میں جوڑے، رحمت کے جوڑ کے عذاب کے میں جوڑ. کہ باران بشروع شو پیغمبر علیہ السلام بیا علی کېناست، پیغمبر علیہ السلام باندې کېناست چې باران بشروع شو. کني دا یرا بوا چرته بل شي تر روان شي. دوری نه فارشه متوقع دي ٹھیک ته متوقع دي دبره ته متوقع دي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے خدای رحمت کی جوڑ کے عذاب کے میں جوڑے. والذی اللہ تعالی غزا دیوریکم البرکہ چی خویتا استال برکہ بریخنا خوفا باعث دیری یو طرف تا وتمغن و باعث دو امید بل طرف تا وینشئو پیدا کہ اللہ تعالی صحاب السقال درنی وریزی. نو دو قسم وریزی وی، یو سپکی وریزی ای که اوبلی، یو درنی وریزی اگا پریگننٹ وی. وینشئو صحاب السقال اللہ تعالی پیدا کہ درنی وریزی. ویسبح الرعد بحمده التسبیح ویرا سرد حمد ددنا. نو رعد خو آواز تا وی سخت آواز چیغی ترعد وی دا تارم در کم آواز چیوی دل سوئی دا تارم در ترعد وی سوئی ورطا رعد وی ورطا. ویسبح الرعد بحمده تسبیح وی دارات سرد حمد دا اللہ نا. مانا ادارا چردی دا گرز آواز چیدے ایکچولی دا ردی تسبیح دا چیدے اللہ دا پارا وی. تسبیح مانا اوبیڈینس، تسبیح مانا اوبیڈینس، دا اوبیڈینس جو کہ اللہ تعالیٰ دا. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ افرشتی تسبیح وی دا اللہ تعالیٰ من خیفت دا یرد اللہ نا. وَيُرْسِلُ السَّوَائِقَ اللہ تعالیٰ را نازلی السَّوَائِقَ تالندر فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ رَسَوِدَا آغا چاہتا چھ اغواری اللہ تعالیٰ. وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ ادا خلق آرگومنٹس کئی پزاد دا اللہ کے. اللہ تعالیٰ وی خدای سر دا زمر لوی پاورز دی چې دا ټول کائنات کنټرول کوي. دا خلق شرمیږي نه یریږي نه د الله تعالی نه، دی د الله په ذات کې هم ارګومنټ کوي پیغمبر سره. وهم یجادلون فی الله ادی ارګومنټ کوي په ذات د الله کې او وشدید المحال او د الله تعالی سخت مؤاخذه کوونکی دی. محال معنا گرفت، محال معنا گرفت. لہو دعوت الحق دغه الله تعالی دا پارا دے رشتونه دعوت، رشتونه دعوت چا پارا دے
الله تعالی نو هر هغه شی ته چې ته خلق را بلې دا رښتونه دعوت نه دی. رښتونه دعوت هغه چې الله طرف ته خلق را بلې، چې خلق را بلې الله طرف ته. الله تعالی وایي د دې نه زیات رښتونه دعوت بل نشته. صحیح. له دعوت الحق دا اللہ تعالیٰ نے پارا دے رشتون دعوت والذین آکسان یدعون من دونی چدوی آواز لکی بغیر دا اللہ نہ بل چاہتا چی یارا تخیر راکی یارا نشر دفکی، یارا تخیر راکی یارا نشر دفکی. لا یستجیبون لهم بشیئن اغی قبول نشی کولے جواب نشی ورکولے دیتا بشیئن لگوندهم اللہ کا باسط کفے. اللہ تعالیٰ وی دا مشرک دا عمل چی دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا پا میٹافیزیکل ورڈ کی کما دنیا کے میٹافیزیکل ورڈ کی چی دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا دے آواز میں کئی چی سا خیر را کی یا شر را دفع کی. خدای مثال ہوتا دے خواہورا چی او بدی پا کوئی کی او بچرتا دی تو کوئی کی بچا کی تاز چاوائی کسا وائی سا خواه انا مونگا تا کوئی وائی اس عبدی پا کوئی کی او دا سے دے دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا آواز کول دا دفع دا مشکلات دا پارا لکہ یو سلی دا کوئی عبوتا لاس دغسی نبڑے او آواز ورتکی دے عبوتا چی زما دے لاس تراؤ کہ یہ تم بے حلاکی گم. اللہ تعالی سے امکان شدا چی دا عبوبا دا کوئی نرا روانی شی لاس تبراوسی اکر بل فرد راورسی بدغه سے الٹا لاسونو کې د دې ابو پاتې کېدو څخه امکان شته. خبره نه الله تعالی وایي دا داسې احمقانه حرکت ته لکه دغه سړي په شان. الا کباسط کفے مگر پشان خورون کے دلاسن خپلو الالماء ابوتا لیبلغ فاہ چرا ارس خلید دتا وما هو ببالغ او ندر سیدن کے داو خلید دتا پدے طریقہ بانے مانا دارا چدا دعوت در سری دی ابوتا پدا سے انداز بانے دا بے سود و بے منفعت دعوت تے دا سنگ دعوت تے بے سودہ بے منفعت دعوت پہ نو اللہ تعالیٰ فرمائی دغنگے دا کافر او دا مشرک دا آواز دا اللہ نا علاوہ بل چاہتا دا دفع دا مشکلات دا پارا دا بے سودہ و بے منفعت آواز دے. وما دعاء الكافرین انشتدے اندے دا بلن دا کافرانو ما سوى اللہ الا فی ضلال مگر بیکارا. ضلال مانا تا بیکارا بے سودہ بے منفعتا. وَلِلَّهِ خاص اللہ تا یسجد صدقی آسو چسمانوں کے دیز ماں کے دی توعن willingly پرزا وکرحن بائی فورس. نوز اللہ تعالیٰ فرمائی چھے کافر ما تا سجدہ کو نکے willingly وہ بائی فورس ہوئی کئی سنگے گئی بائی فورس ہوئی کئی اس بکر خوب راولا پیو پروتی دیا اگد پروتی ہم نے ستی یہ وندار دے سجدے مانا obedience سجدے مانا اوبے نو کہ ویلنگلی نه کوي ان ویلنگلی راو ورته چې ویلنگلی نه ورځي پس مکه څوک ان ویلنگلی راو ورته پس مکه ذکر هغه نه خدای صرف نظر نشي کوله پزو طوعا وکرها السور دوی پسبا او بیگا کې صلی الله تعالی فرمایي چې دوی سوري کدوی سجدہ نہ کئی نو دوی سورہ کو لگے ټول اور پس سجدہ باندې پروتي کو نور تراوزی نو سورہ یا خي جانب ته پس سجدہ پروتي یا غیر جانب ته پس سجدہ پروتي. خبر دیں کہ قل توتعوا یا من رب السماوات سعود رب دا اسمانون و دزمکی قل تول جواب ورکا اللہ قل توتعوا یا پیغمبرا افتخذتم من دونی آیتا سنولے پا مقابلہ دا اللہ کے اولیاء نور پروٹیکٹرز نور بچکون کے نور خدایان لا یملکون لی انفسهم چاہے اختیار نہ لے دزانن قل پارا نفعا ولا ضرا ند نفع نہ ضرر قل تورتوا یا هل یستوی الاعمى آیا برابر دے شرند والبصیر ابینا رند ابینا نہ آغا سڑے چھ پا خدای عقیدہ ساتی دا حیثیت دا بینا دے آغا سڑے چھ دا اللہ نا علاوہ پا بلچ عقیدہ ساتی دا حیثیت دا نابینا دے. اللہ تعالیٰ پا فیزیکل ورڈ کے بینا و نابینا برابر ندی نہ پسپرچول ورڈ کے مومن و کافر برابر ندی. فیزیکل ورڈ کے بینا و نابینا برابر ندی
نو په سپریچوال ورلد کې مؤمن او کافر. ام هل تستوي الظلمات والنور، یا تپوس ته وکچا برابر دې شي تیرې او رڼا. نو تیرې شرک دی او رڼا ایمان دی. نو څوک به داسې چې دا دواړه به ایکولو ګڼي تیاره او رڼا؟ نو الله تعالی وایي کفر او شرک او مقابله کې ایمان دا دواړه برابر نشي کېدی. ام جعلوا لله شرکاء، اکنه دی جوړ کړی دی الله تعالی لپاره شریکان خلقو کا خلقی چې هغه مخلوق پیدا کړی په شان د پیدا کولو د الله. فتشابه الخلق علیهم، نو دا صفت د خالقیت په دوی باندې کنفیوژن باعث دی. الله تعالی فرمایي دا الله نه علاوه چې نور کوم خدایان دی جوړ کړی دي دی په څه بنیاد باندې خدایان دي؟ ځکه د خدای خو اولین صفت دا پکار دی چې دی خالق ته کریشن کوي. څه کوي؟ خالق د کریشن. الله تعالی وایي دا کوم ګاډ د دوی چې دي دوی هم څه کریشن کړی دا غي د وجې دی کنفیوز شوي دي. نو کدا چې نو ماته وایي چې او یو مچ پیدا کړی دی د دې وجې مونږ باندې دا کنفیوژن نه راغلی او کدا صفات هم نه نو بیا خدای څنګه کېدی شي؟ قل توقعوا یا الله خالق كل شيء، اللہ تعالی خالق دار شے دے، وهو الواحد القہار دا اللہ تعالی کیوں دے و غالب دے. انزل من السماء نازل کری دے اللہ تعالی من السماء دوریزنا ما انب فصالت اودیتن پس بیدلی دے کندی. تاس کندی وائی ورد کندہ دو بوڑا کشی بے قدر تر اندازیر ڈکے دو دی یعنی دم رڈے بارا چکم دی ٹولی رڈا کشی. فاحتمل السیلو پسوچت کو پسطف پر بانے السیلو سیلاب زبدن زگ تاسم زگ بائی رابین پورتکیدن کی زبدن رابین زکا خودن متخلخل بھی نو پرسی دلیوی. اللہ تعالیٰ فرمائی دا مثال ورکی چه دا حق و دا باطل مثال دا سلے لکه دا سیلاب بو او داغے پا مخ بانے زگ. دا حق مثال دے دا سیلاب بو، دا باطل مثال دے دا زگ. دا زگ اس حیثیت نشتا بلکہ داغی وجود اغخ کو یا مرہون دے دا عبود وجود کا عبود یا لڑے کے زگ کی زمین ٹپس خطر دے. خبر دین کرالا یوا دے مثال اللہ تعالیٰ دا ورکی نو اس پتہ ہو لگے دا چھ سیلاب بھی نو زگ بخامخواہ پیدا کی چھ سیلاب بھی نو اس پتہ ہو لگے دا اللہ تعالیٰ چھ حق بھی باطل بخامخواہ ایکسپیکشن دے و مقابلہ کی اولاری باطل بخامخواہ ایکسپیکشن چھ دے او دوے معنی دارا چھ کلبا فار ٹائم بینگ حق دباوشی دلان دے براشی او باطل پہ دپاس سورشی باطل پہ دپاس سورشی ہو ان دی لانگ رن دا باطل حیثیت دا ختمی دن کی حق بیا سر خستر آئیشی ان دی لانگ رن دا غزب لار ختم شی او باقی باقی شی. فاحتمل السیل زبدر رابع ومما یوقدون علی او آغا یوقدون علی فی النار چدئی بلول کی اغیبان اور کے ابتغاء حلیت دا ساما ابتغاء حلیت طلب کئی جولری جوڑول. تاسو گانا وائی ورطا نا گانا آج زلنائی چی زر او متاع یا نور سامان زبدم مثلو پاغیبانیم زگرا جی پشان دا زگدوبو کذالک یدر نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی چی زرگر اگا کم سرزر پا اور کی واچی زگ خواغیبانیم رازی دا زگ بتسو را قیمت ادا کی یو پیسہ ہی نوار کی ذکر دا غیس حیثیت نشتا قیمت خدا آغا شیدے چی کم پا زگ کے دن نپٹ دے. نو اس پتہ ہو لگے دا اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا باطل پا غالب راتو والے دا حق پا قدر قیمت کی کمی نہ رہی. دا باطل کلا بدا سے موشی چی باطل بدا چاپیرنا دا حق کوئی کی حق باڑو پا نظر میں رہی ہوسٹل بیٹ ایگزسٹ لیا پشان دا غسرو زرو چی کلا زرگرے کو بٹائی کی ورواچی پا اور کی ورواچی دا طول زکشی غسر زر پا نظر میں رہی غسر زر لاندے پراتی زگی طول چاپیرنا کور کی صحیح. خوص نمبر 1 قدر و قیمت دا دی زگ دے کدا غسرو زر دے یوا دین چی پا نظر رازی اگر دا وجود نا خدا ختم شوے سون اور لیٹر داغی وجود دا مارس کے رازی. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللہ اکبر اللہ.